الله برکات زمانم عبد الغنی دے ز دی وقت جی افیکٹ کو کنا تا سرا و تعریف ہم پوسلے دو سرا دمنگ الحمدللہ خپلم بک زین اخرس تو پوسلے ماشاءاللہ نن منگ پخپل کورو کی پاد کی گو دے نمخ دے کرایب کورو کن دکی کھڑلے او تاسو ټول پښتنو رونو زما دا یو لک درخواست دے یو پیغام دے جتا سم راس دے جی اف اس کے خپل حصہ اخلے پوسلے دا موقع دا دا بننی سبب نہیں اور قریب ان قریب پور انشاءاللہ زر تر زر انشاءاللہ پشاور گیم پوسلے 700 سٹی دے جی اف اس وال لانچ کئی ټول پښتنو دا زما دا دا پیغام دے چرای سی خپل شرکت پکوالای او دا موقع تر لاسه مبی آئی ټول دا زما طرف دا پیغام مهرباني.